د پاکستان په هریپور کې د یوې افغان کډوالې میرمن بي دورانۍ د غوښتنې په ځواب کې د کراچۍ دارالعلوم دارالافتاء فتوا ورکړه چې د ښځو او نجونو زده کړه د طب او نرسنګ په ګډون د شریعت له مخې جایزه ده. دارالافتاء ویلي ښځې او نجونې کولی شي د حجاب په رعایت او له نارینهو څخه په جلا تعلیمي چاپیریال کې د زده کړو ته دوام ورکړي. پر دې موضوع افغانانو بېلابېل نظرونه څرګند کړي. ورته کتنه کوو. په پیل کې افغان خبریال داود جنبش هیله ښودلې چې که د دیوبند مدرسه همداسې یوه فتوا صادره کړي نو د نجونو د زده کړو د بندیز لپاره به هیڅ شرعي پلمه پاتې نه شي. نوموړي د دغه بندیز د پای ته رسولو لپاره د جدي هڅو غوښتنه هم کړې. ملکزي بیا د دغې فتوا پر شرایطو پوښتنه کړې. هغه وایي چې آیا د پاکستان ټول تعلیمي مرکزونه هغه درې شرطو باندې خپل عمل کوي چې په فتوا کې د ښځو د زده کړو لپاره ټاکل شوي دي. نوموړی زیاتوي که دغه شرایط په عملي توګه نه رعایتیږي نو د فتوا د صادرېدو شرعي بنسټ څه دی. په دې برخه کې به د دې فتوا په اړه د یو خبریال جزئیات په ګډه واورو. دارالعلومیه په کراچۍ ښار کې واقع ده او دا د دیني په کوم مدرسې دي یا کوم علومیه ځایونه دي تعلیمي ځایونه دي په هغه کې یو وتلې دارالعلومیه کراچۍ هم ده او دا په بر صغیر په مذهبي او عالمي حقوقو د کوم نمایې په کام باندې هم کار کوي او دغه د اسلامي علومو او سره فقه او د کوم دیني شعبو کې تعلیم حاصل کولو سره سره علاقې مسایلو حوالې سره هم دوی فتوی او دا جاری کوي او دوی داسې وخت کې فتوا جاری کړې ده چې په افغانستان کې تیرو 15 کالو راهیسې په انجونو د ښځو په تعلیم باندې بندیز دی، دلته په کارونو کې بندیز دی او دوی فتوا جاری کړې ده او اهمه فتوا یې جاری کړې ده چې دوی کولی شي د افغان ښځې هم په افغانستان کې تعلیم حاصل کړي خو د اسلامي اصولو د لاندې. د ټولنیزو رسنیو بل کارونکی وایي چې عدالت، ازادي او برابري د افغانستان د ټولو انجونو بنسټیز حقونه دي. هغه زیاته کړې چې هیڅ شخص، مذهب یا کومه بله سرچینه اجازه نه لري چې د افغان انجونو په شخصي ژوند او پریکړو کې مداخله وکړي. فولاد اسدي وایي چې د علم زده کړه د ښځو او نارینهو لپاره فرض ده او په ټولنه کې د ځینو علومو لکه طبابت زده کول اړین دي. هغه زیاته کړې چې دا زده کړې باید د شرعي احکامو لکه حجاب د شرعي حدودو په پام کې نیولو سره ترسره شي. عبدالبصیر بیا طالبان په افغانستان کې د فقر او د ښځو د بېسوادۍ اصلي لامل بولي. نوموړی وایي د طالبانو په واکمنۍ کې د ښځو د زده کړو په وړاندې محدودیتونه په هیواد کې د بېسوادۍ کچه لوړه کړې ده. په دې برخه کې به د لوړو زده کړو له دوام څخه پاتې شوې 2 افغان زده کوونکي خبرې واورو. بسم الله الرحمن الرحیم. نوم مې عایشه ده، د ننګرهار ولایت بهسود ولسوالۍ کې ژوند کوم. 4 کاله مخکې په 8م صنف کې رانه د طالبانو راتلو سره مکتب پاتې شو. د 4 کاله راهیسې هره ورځ د مکتب د خلاصېدو په تمه وم، خو اوس ناهیلې شوې یم. ارمان مې و چې یوه ورځ به ډاکټره شم او د وطن خلکو ته به خدمت وکړم. کاش موږ ته هم د نورو هیوادونو په څېر د زده کړو اجازه راکړل شي. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. زه ثنا یم، زه 11 کلنه یم. موږ د وردګو یو، زه 9م صنف کې یم چې طالبان راغلل او د موږ مکتبونه بند شول او په دغه کې زه ډېره ناامیده شوم ځکه چې د افغانستان نجونې ټولې بې سرنوشته پاتې شول. ولې هلکان کولی شي چې لاړ شي تحصیلات وکړي، پوهنتون ته لاړ شي، کورس ته لاړ شي او موږ نجونې نه شو کوی. صابره جلالزی بیا د دې فتوا په اړه نیوکه کوي او وایي په داسې حال کې چې په کراچۍ کې پر یوې 18 میاشتنۍ نجلۍ د جنسي تیري او د یو بل کس د جنسي ځورونې پیښې شوي دي، خو فتوا دغو موضوعاتو ته هیڅ اشاره نه ده کړې. او په پای کې عبدالشاکر شکران وایي چې دی فکر نه کوي چې په نړۍ کې د کوم بل عالم یا بل څوک د ښځو د زده کړو مخالف وي. د نوموړي په باور د ښځو د تعلیم ملاتړ د نړۍ په کچه یو عمومي اصل دی او یوازې د افغانستان اوسنی حکومت ورسره مخالفت کوي. این بود بخش رسانه‌های اجتماعی امروز. افغانستان اینترنشنال خانه برای صدای شماست. پس گفتنی ویدیوهای خود را به شماره 0044 73 4000 6000 بفرستید.